تعالي معنا نباتك. صلوا سما صلوا صغور يا دي جنان مستم خانة هادي نادى نادر خانة ما ردي دا غلب وزو زادا دي شرى نزم خان ما دا دي نباتك. غوري دلا شلا جنان سوي لا تاصر التقنى غوري أباتش ودا نادر خان خبرة أغتب هو شاغ جنابوز در رستم خان بحفاظت كرا كسر كل شنو ديكي ناس يزاد وطورة تيرا دلقا جي خان جي دا جناب خب بحفاظت باني تدي كورتا ورسو ديرا خلا خان جي سچن تلار شبا سماحي سوطن نشتا نمي كورشتا نمي خوشتا نمي روشتا ونمي بلاشتا هسوک میں منشتا بی بیار زستا دا پارا سوک ہاں جی سو پناہ غوارم تو دے خلقو نظر دے رہا زیادہ ایرے گم مالے پناہ راکا دیتنو تا مو گورے بے غیرتو تاسو خدا نادر خان عزت خاورو سر خاورې کو اصلي بلا یو چلای په خابو کې نه وستا سم کړی خان مخامخ راته رستم خان ولاړو رستم خان رستم خان نه لا زما سره دښمنه نه ده هیرا اول به کاروباری دښمنو اس اس رات تا دزر دشمن جوڑی گی رستم خان رستم خان ما دیر خپی جنی دیر خپی پی جنی اغوی خان جخمل خان تا دیو آیا جس سکولی شی نبو دیگی اس خوب دیر سکوم دیر سبکوم اکا پا سیاست بی اکا پا سور بانده دا جنی با مالهم دلت رازي ولی چه زمانم نادر خان ده نادر خان او نادر خان هر سمانی بیلات نمانی اچره نا خلقو دلاسا دا طول معاشره تبادل ستا
تاسو غندا کې خلکو دلاسا د شریف کورنۍ جنکه د ودون نه پښ پسترو سترګو جاړي او بیا پلاران په وجرو کې ولار د خپل لونو لپاره انصاف کوي ترڅو زما د مخې سر خرڅ کا په تور ورځو کې تنه تنه کاله واپس راوړه یی دا سربن بدن وباسه ته ما خپې ځنه دادا وایزا او کبیا ستاسو څنګه کا نه ما ته وای میرا سره خانګي الله دې عزت وکړه الله دې ملک بچا کا څه چې زونه لای کا و دا خدای ظالما چې تبا کم دوزخ ته زی دا خپل تر اوسه پورې دا زمانه پر ساتلې خانجی دا زمانه خورزه ده زرمینا های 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 زرمینا سمره چې نم کوله ده تمره دا ظالما کوله ده اے ظالم چرته زما جونګړې ته خوم چکر راوهای کا خانجی ما خله تاسو ته ټلیفون کو چې خوشته غوندې مجریلا تاسو مه هلته درشو ماما جی تاسو څنګه خبرې کې خلیشا ته په دې خبر نه پويږي تاسو ته ماما جی دا خو ما ته شیطان غوندې ښکاری خلیشا تاسو موږ کلی خان دی او زموږ محسن دی ماما جی دا جوړې مانه پیژنې دې سره به زه خپل تعارف په خپله باندې اے جنې زما نوم نادر خان دی او زه د دې کلي خان یم که خان یې نو ځان لبه خان یې په ما باندې د خپلې خانې احسان مه کوه های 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 سمام ستا غوندې کې مغروره ما غوسنه کې جنکۍ دیر جاکه وخت او یو ورځ با سستا دا غرور ضرور ما زه چې زما ما جی ته په خاصه دی ما خاطر ځه دا هغه وزیر ازا یک ما نه راغلی دی سوکتی دی دا نادر خان خسری دی نو زمون پا کور کیسا کئی کرزی دا نادر خان تا پرسی را لیگلی دی ما پسی ولی ما پسی سلر آگلی دی خیابی خرزی لیالا شا خان با دی بیر زیادا خوشا نسا تی پتر تر دیو لگی دا خوشایی زن چندم نزم ماما جی چندم نزم بکواس من کا سیخو بستا مشرانم سکچی مو پتی اخی زخر سکرم ز د شرمګې نه ماما جی چې د یو سور په ده پر تخپل خور زخر سکرم ظالما ما خو تخپل بلار ګړلې خپل بلار څنګه ما پاتې څه چې سره هغه کوا Ah!
ووایا خان زه چېرته لاړه شم که واپس ځم نو ماما به بیا هغه ظالم ته پاواله کوي. زه ډېره کمزوري یم خان، زه ډېره کمزوري یم. واقعي بیبي چې تا سره ډېر ظلم شو. خان جی تاسو ډېر ښه انسان یې، زه به دلته نوکره شم، ستاسو خدمت به کوم، لوښي به وینځم، جاړو به وهم، جامې به وینځم، خو ماله ماله دلته پناه راکوي. بیبي ته دلته څنګه پاتې کېدی شي؟ ته یو ښځه ذاتی او بیا زما هم ستا غونده کې په دې دنیا کې هیڅوک هم نشته. بس همدا مې دېره ده او همدا مې کور دی. هر څه چې وي خان زه په یو ګوټ کې ناست یم، تاسو به نه تنګومه. ګوره بیبي زه تا څنګه پوه کړم؟ خو زه خیر دلاوره ای خان جی بیبي له لپاره کوټه ورکړه او تر څو پورې چې دا وي تر هغه پورې به نه په هغه طرف څوک ځي او نه به دا ښکته راځي. هغه بیبي های های د زړګي سرا تر څو پورې وت زمانه منډې وهي؟ تر څو پورې؟ یو ورځ به ته زما د غاړې خار جوړې. او باقي پاتې شوه د رستم خان خبره، تاته به زه خپل زور خیم، خپل زور به ورته خیم. خان جی نو بیا څه حکم دی؟ لږ شال انتظار او بیا به د وخت جایزه اخلم، بیا به بل قدم اخلم. ولی چې رستم خانم څه معمولي سړی نه دی. بیبي زموږ د غریبانان ملا څه جون وي؟ مینه کول د غریب سړي حق نه دی. مینه خو صرف دولتمند لپاره جوړه ده. ملنګه ستا دې خبرو خو زه لیونۍ کړي. مینه خو مینه وي، اکه د غریب سره وي او که د مالدار سره، د مینې څه حد نشته. حد وي خو دا حد موږ انسانانو په خپله جوړ کړی دی. اوف هو ته ولې هر وخت د مایوسۍ خبرې کوې؟ زما یوه خبره یاد ساته، ما تا سره پرون هم مینه کړې وه، نن هم درسره مینه کوم او ټول عمر به زه تا سره مینه کوم. داسې مه وایه بیبي، د غریبۍ او د مینې ترمنځ جیبونه ډېر زیات اوچتي. خو زبا هر هغه دیوال دړې وړې کم چې زما ستا په مینځ کې راځي. بیبي زما د کور دیوالونه ډېر کچه دي او د خپلې مینې په توپانې مه غورځوه. خانجي ماما ډېره غټه غلطي شوې ده، زما په سترګو د لالت پټې لګېدلې وې. خانجي ماما قراشه ته شرمېدې نه چې تا د خپلې خورزې سودا کوله او بیا زه ستا غونډه کې د بېزمینه په خبره باندې اعتبار نشم کولی. خان جی صرف یو ځل باندې باور وکړه، یو ځل. نه جینۍ زه تا سره داسې نشم لېږلی، ته به مال اول ضمانتي راکړې او ها ضمانتي هم داسې چې ته ضمانت قابل وې. خان جی زه غریب سړی یم، خو بیا زما ضمانت په څوک کوي؟ چې څوک دې ضمانت نه کوي نو بیا زه دې ځینه چې بیا په دې طرف هم رانشې. خوش قسمت ہے چی ماتا ستاہوں کے رول ملاو شرے تسا ماں موروں میں اور سما پلا رہوں میں. خو لالا تو نندا سے خبر ہی بلے کے خورے دہر مورو بلا ممدار مانی چیدہ وہ اولاد دے خوش آلے. خو لالا سی دیرہ خوش آلے اور ماتا تسا کمیں نشتا خوش آلے با خود دست بمائی خوش وخرا دے چیزا تا پسر رو لے کی دے کور
خپایا ځل پنه وسه ولی لالا زما تاوانی بوجیم نا کومه نا وینې پرمو باندې بوج نه جوړي او بیا دا زمانه دستور لې چې لور خو پردې کو خو لالا زه اوس لا واده کول نه غواړم خو ولې ګور یو ډېر خرج تر راغلی ډېر دولت مند او پښتانه خلک او ولکم ډاکټر دی په انګلینډ کې اوسې ګور کستا اجازه دی زور دا کا وکړه لالا زه لا اوس واده نشم کولی پہلے با خپل تعلیم مکمل ہو تاکہ نہ بس خپل ځان سے قابل جوړ بیا ودا واده بار کی سوچ کو استاد مطلب چې صحا خپل دا انکار وکړ ننګا ولې جاړې نبی بي څه خو جاړم نه په لېخ کې زمانه مو پټاوا څه چل شوی دی امې در ترور څه ویلي نبی بي خان خو ماته څه نه دی ویلي او زه د خان په خبرو نه خفه کیږم نو بیا څه خبره ده ما ته ووایا ستا په دې خبرو باندې څه مزله په څومره تکلیف رسي بی بی نن مې مور او پلار ډېر زیات یاد شوي دي زه ډېر زیات بدقسمت یم او زما په دې دنیا کې اړو څوک شته نه نه مور نه پلار نه غور او نه رور ګوره ته په داسې خبرو باندې مه خفه کې ته داسې ولې کې د چا چې څوک نه تا خو یې همدا خو وي که نه او بیا ته یوازې نه زه تا سره یم که نه ته به تر کمې ما سره یې یو ورځ به واده شي او بیا به لاړه شي نو بیا به زه څه کوم زه به چېرته هم نه ځم ستا د خاطره خو دومره غټه رشته ما پرېښودله هغه ورځ او ها زه که ناوې جوړېږم ته صرف ستا به جوړېږم ته دنیا یو طاقت هم ما ستانه نشو جدا کوله پوه شوې اکبر هرونو مې مالګه مه جوړوه دلا وره زه هر څه هېرولی شم خو خپل دشمن نه شم هېرولی او زه ځان سره شویاغه ظلمونه هېرولی شم کومو ظلمونو چې زما سره سره زما کور هم تباه کړ باندې زه تاسو ته پاره لګیا تاسو ډیر سوچ مکوئ دې دینه کې تاسو چرته صحت خراب نشي ته زما صحت پروا مکوئ صرف تم را یاد ساته
چې زه د هغه ورځې په انتظار یم، په کومه ورځ به چې زما دښمن ما له مخې نه راځي او زه به دې خپل وطن اخلم. زه به صرف د هغه ورځې انتظار کوم. د هغه ورځې جادو دی را باندې کړی ها په وخ باندې را کړی سو کم دی خپل سر سره سو کم او سره ستانه بغیر ستانه بغیر نو بل څوک منی نه اے سما دا سپیر زه صرف تا غواړی تا او ته څومره ظالم یې چې زما دا سره پرو پروا نشته دی خو زه خیر یوه ورځ به دی یوه ورځ به دی د دې ټولې دنیا په مخامخ باندې پلوم خوشحالی دلاورا دا پیسے وقت دیکھ بنی میں پیسے دا خط جمعہ جوری مولی سے پلوے ورکی اور دی پیسے بھائی مانے دیرا خبر دلاورا تا بدل مره مخته نه راځي ولې راځي څه بدل ته نمبره تر هغه پورې نه ځم تر څو چې تا مال زما د خبرې جواب نه راکړې جواب د کومې خبرې جواب څه چې تا کله وینم نو ما ته خاموشه خاموشه ښکاري ما ته داسې ښکاري چې په زړه دې سبوج شته په ژوند کې دې څه لوی غم تېر شوی دی نه نه داسې هېڅ خبره نشته تا ستا غلطفهمي ده نه تا زما غلط فهمي نه ده څه ناڅه شته نن به دا حل ته ماته ضرور وي ګوره نن به ته ماته حل وې او که تا ماته حل ونه وې که نه نو زه به هم دلته ولاړې ټیک ده تا اورېدل غواړم نو څه یو ډېر بد کردار انسان ما یو چینه ډېره په مینه ځان ته راواده کړې
ما تا تشل زلمي چې زما په کارونو کې بکار نه لري زه که هر څه کوم ستا په کیس کار نشته خو زه ستا خزم سما حق شته ستا هیڅ حق نه جوړي پوه شو کنه بزاد قسم وی چې ما ته په مستی دا زما مرشمه خو بیا به غلط کارونه کوم خان جی دا جینې زما خورزنه نن نه په زما لور دا ما چې دې تر څومره زیاتیم کړی دی زما ته دا غي معافی وغواړم زما دا ډیر په عزت کور کې ساتم او ډیر په عزت په ودو ما زکه چې دې د پاره یو ډیر خرشته راغلی دا تا مانو ویلی چې تا و مال ضمانتی را ولی خان جی ډیر در په درو ګرځیدم څو کوم زمانه ضمانت ته غره نه کی څه زمانه مننه په وجه او ستا سم خلک یې ری خان جی تاسو په معنا په الله اعتبار وکړي یو ځل په ما اعتبار وکړي ماما سره تل غواړي د خانجینا
سر د سره نه ځم، دی به بیا ما ګډی هغې ظالم نادر خان ته به مې اوالې سر د سره نه ځم. لورې ما معاف کړه، زه اوس هغه ظالم ماما نه یم، ما د الله په کور کې توبه ویستې ده. تا کور کې پیسې کښېنول غواړم، خاري مزدوري به کوم او تا به تکلیف نه ورکړم، خو بیا شته بغیر زما په دې دنیا کې څوک دي؟ لورې څوک دي؟ تا نه معافي غواړم لورې. نه ماما نه جاړه ما، تا خو زه وړه لویې کړې ما، تا خو زما مور مې، تا خو زما پلار مې، زه تا سره کور ته ځم، زه تا سره کور ته ځم. خانجي ما ته اجازه دی. ماما شل کال پنچ کیوں ساتھی کرنا
ماتم شتا سما سما نشتا رستما اے رستما ولی تما پس خپیس ما تا پتا دا تما پس خپی ما پس زکه خپه چې ستا په زړه کې زما د پاره مینه پیدا شوې ده ته ما سره مینه کې که نه ته ما سره مینه کې په دې کې ګورې زما سو قصور نشته زه د کور نه بیسم یم خو ته فکر مه کوه زه به راځم زه به بیا هم راځم پستر ڈولے دی تیار دا رازا چی پخ پولی لازنو دی پستر ڈولے کی رخصت کما بدی دنیا کستان غٹ شیطان نشتا سب دا دعا کو چیوی تور سلی لدیم خودے پاک ستا خود ماما ورنے کی ستا خپلے لور نشتا کین ستانا بما دا تا پوست کرم چی لور خور سو خرسے دا غفظ لبان جسا تیری گی خرشا ولی ماما مده در باندې ولګېده ده خو څه در نه ده راله خو ستا ستا انجام به ډېر زیات خراب وي تا به خدای پاک چر انتخاب کړې چر یم نه ماتا نه پرون نفرت کوم او ننم د نفرت کوم ننم د نفرت کوم
دانا فرق پا مینہ کی بدول سما سما رضا خبر ده چې زه به سي درستم خان لزم او ستا خان به ستا داسې هر کوي داسې
مې دې په هغه خدای که په رستم خان مې لاله د کور تانی رو نه ګرځولې د کوړو کاڼی نو سمانم به هم سمانم به هم نادر خان نه نادر خان وشوې. کوم چې هغه جنۍ څه شوه څه شوه هغه جنۍ تاتلم څه شوه هغه جنۍ خانجي ما خانجي هغه ما آزاده کا څه تا
سما دا وجود نا ستا دا احسانو نوینا تریشوا کو بل غزا دراکو خبر لنی واوا واوا ویری گوڈ سما پیشو او ماتمیو دا بوس پا ما بانستر گیراو باسی پا نادر خان بستر گیراو باسی نو کرتا گورا او نخریتا گورا ستاد لاسا ما درته ویلو کنه چې ما ماما سره ملګا خدا سو لګل ما اخر چل څه شوی ده ماما د مور سيني سي ونن راته پتاو لگه دا چه ماما بيننگشي دا دمان و دلالان من درباني و بخي ماما کار کار دا خدمتو دا سرسسو خود دا دا بيننگر دا ماما اي ها ها بيننگر دا ماما چه اخبر اخبر اخزا دي دا بدنامه دا زدر دوار والا چه دا بيننگر دا برگو دیورا دا شرشفر تو دیوان را تو دورا Thank you.
دې په خپله ژبه کښې پوه کړه چې د دې ځای نه ځي. یعنې قسم مې دې په خدای چې د دې مېلمنو په مخ کښې دومره بې عزته کړم دومره بې عزته کړم چې د دوو ټکو به پاتې نه شي. لاشه دلته نه لاشه دلته نه دا دلته چړې م را نه شي. ستا غوندې د غریبانانو په دې معاشره کښې هېڅ عزت نشته. لاشه دلته نه لاشه. شرم گے بیا بن راز ما بیا بن راز ما خیر کی کی بن راز ما بن راز ما بن راز ما
شاعره تقبل ندار زمان تر شاعره تقبل ندار زمان چپ سلام دے دار لگے گی بابن راز ماں بابن راز ماں غریب چین شرم گے بیا بن راز ماں بیا بن راز ماں پیر بچ تکے خفکے گے بیا بن راز ماں بیا بن راز ماں هر کال زخپل سالگی رکھو او زما دا هر سالگیری انتظام تا پخپل لاسونو کے ماتا خفرا خنو ٹک دا سبا زما سالگیر دا او تبا خام خارازی او کتران اکلی نزبا کی بلکل نکڑ کو وی بی ستارو زمان اکڑی ما چه مون کرا با نرازی تا دی خبرو زی موارا سیم سنگو چه زما با سالگیر کی در آدمون تا سوک منی کئی رازی بکنن نا بی بی اسی نا چی خان بیا خفشی گورا تو بخام خارازی بس نا بی بی چی زنش ما در لی تیک دا مرازا ما تو خونن پتو لگی دا چی تما سرا تم رمی نم نکی خلق خلق خود اخپلی ما شکی دا پارا تا اسمان دا سور رانو خبری کئی او یو تی چی زما دا خوش آلی دا پارا سما سال گری لنشی رات لی مرازا پوشوی خب
انسان په ژوند کې کله کله داسې وختونه هم راشي چې اچانک یې د خزان سپېره بادونه د سپرلي په خوشبو کې بدل شي. دې سلسله کې بیا ماله مخله را نه شي ولې چې زه خپل سر خو بېلودی شم دې جنۍ سر نه شم سر تورولی. سوچ وکړه رستم خان، دا ستا آخري فیصله ده. او دا زما آخري فیصله ده. او خان ته به دې مووایه چې خبره اوس د سوچ نه وتې ده، ولې چې دا جنۍ اوس زما عزت، زما غیرت او زما پښتو ده، او نن دې سره زما نکاح ده. او یو خبره تاسو مورئ، که د نن نه پس د خپل خان په چمچتوب باندې دلته راغی ژوندي به نه ځئ. ځئ. دشمنی کاروباری دشمنی با اوس زما اوستا د خیرت او د عزت دشمنی ده. الله دې خیر وکړي. نادر خان ډېر ظالم انسان دی، سینه تا ته څه نقصان ورسوي. ولې ونی هغه ما له هېڅ نقصان نشي راکولی، ستا دپاره خو ما خپل ژوند هر طوفان درنیولی، ځکه چې یو ځل بیا ستا په وجه زما خپل ژوند سره مینه پیدا شوه. زما په ژوند کې چې کوم خزان راغلی حتا بشپړدي کې بدل رستم خان. السلام علیکم خان. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام خان جی. دا زما مرسته زه د نادر خان ته نه ځم. هغه ولې زه پېژنم؟ دا نادر خان نوکر دی. خان تو خو نادر خان پیژنې نا؟ او ډېر ښه پېژنم. هغه سره زما کاروباري او ډېر لوی ټسل تېر شوی دی. هغه به ځای په ځای ما ته اصلي کړل او ما به هر ځای کې د هغه نه هر دو ګټل. خان یو غټ دو تا ویلې. کوم دو؟ ستا د ښځې د ژوند دو.
وای پټ غل بادشاہی نن بز ستا د بادشاہی دا تنگی میناری خور سره خور کوما ستا پلټون کې ستا پلټون کې تکالا ما ډیر په بے صبر او ډیر په تکلیف کې تیر کړی دی د شپې خوبونه مې آرام شوي وو نر دشمن خو همیشه په دشمنۍ کې په مخامخ ګزار کوي خو لعنت دې وي ستا په نرتوب باندې چې تا لکه د ګیدړ په شا ګزار وکړو او هغه ګزار زما ښځې په خپل ځان واغستو او د ژوند بازي پیله نن به زه تا سره هغه عمل کوم هغه عمل چې بیا د پاره به څوک دشمن په خپل دشمن باندې پټ ګزار نه کوي خو د دې خبرې ثبوت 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 دا دی